ماله يا رانا كليب جوړ کړه سيټنګ ميتنګ نو بدا دغه دي سکینر دي سمپل سيټنګ دي څنګه چلي ول خلک سيټ کوي کنه هغه سي سيټ کی او داغه نه پس چې به دي کنټرولر سره چي دي کنیکټنګ بکاو کنه نو د دې دا اپ دي دا د دې خپل د ټیمبل اکسس دي پروم باندې په دې باندې وټبل کلیک کو نو دا چې یو سو پنځه کی او بیا دغه سره چي دي په وای فای باندې کنه کی تمګه اماله چې دي پروجیکټ ته پدې کی دا به اوپن کو او پدې کې چې به کوم فولډر دې زمونږه دا فرام 2 دې دا به اوپن کو دې فولډر کې زمونږه ډیټا پراته راکنا اوس چې کوم دې دا سرچینګ کوي سکینر کنټرولر سره کنه کیږي نو چې دا کله کنیکټ شي دا نه پاسو دې پدې کې ریسپشن کومونګه دا کنیکټینګ شو ګوره دلته دا وای فای کنیکټ شو کنه دلته او چې کوم دې دا ګوره پریزم چې دې دا مونږه دې کې دې ټارګټ 2 بکاو ځکه چې دې سره راکوټه پریزم دې اوس ګډ چا پیره چې پکې دې حاصل لګیدلې دې مونږه دا پریزم 2 بکاو ورته دا نه پس برا شو دیتا او دا لیول بلک چې کوچي دا مونږ دغه لیول چې صحیح دی کنه دې نو دې لیول کې لګلګه مسله ده دې الکتریک سنگ کومه نو بیا به نور کار کوم چې څنګه لیول هم سیټ کړ سکرو کار نه چې څنګه عام لیول ماشين سیټ کې او اوس نور مخکې ریسپشن کو خپل دا به چې ایکسپټ کو دلته او را به شو دغه ته دی لاین ته سیفله او دا غینه پس موږ مایرمنت کلیک کو او مایرمنت کې چې دا اس ایکس 10 اند اس ایکس 12 دا دی دا سکینر ماډل دی دا به کنیکټینګ کو او بیا به را شو ریسپشن ته او بری سیکشن کې چې کوم دی دغه ټیمپریچر باندې شای خای دا به ایکسپټ کو دا غینه پس چکم دي کې ما ماشين سیټ کړی دا غي نوم یو را کړم بس چکم دي کې ماشين سیټ دي دا غي نوم بوله ورکو داسي چهار سوي دا به اوکي کو او چې دېړم باندې نوم باندې پوینټ را لوي راکچي ریسپشن کو کنه دا غا تمه بي ام نمبر 1 دېړم باندې دا ټي بي 01 پته باندې زه شاټ اخلم دا غینه پس په بي بي نمبر 2 باندې کو اوس هیلپر لاړ نه مخامخ دا کې ښکاری سکینر کې دا بي ام نمبر 1 باندې شاټ اخلم نه دا تر زوم کو مته و کیمرا کې دا سکینر کې کیمرا لګېدلې د خپل پرې د ټارګټ کوي کنه او هغه نه پس په بي ام نمبر 2 باندې دا تر کې زوم کوم دا کیمرا وړي را زوم دا ولار دی راډمن ټارګټ لاګ شو او اوس په دې کې هم دی مایرمنټ وکړه او دا جی سی پی لګی تیر شي اوس جی سی پی تیر خلا دا په دې مایرمنټ کومه دا دې شو مایرمنټ مایر مې په کلیک کړه دا شاټو شو بل تر ازو اجو رید بھائی ادھر آ دوسرے پہ اوس په پاتې د سکینر تاو مله سکینر په تاو مده دی بی ام نمبر 2 طرف ته کوم ځای کې زمونږ بي ام نمبر ټول زوم اوټ کوم لګ په دې ټینګ باندې ټینګ باندې زمونږ بي ام نمبر 8 لګېدلې دي نو په دې باندې زړه درویشن اوس کومه د دې دغه کې لیست کې بي ام نمبر 8 را پیدا کوم دا دې شو بي ام نمبر 8 نمبر 8 دا ٹی وی ایم 8 میں کلک او دا ٹارگٹ کوما پریزم پریزم ٹارگٹ شو ٹارگٹ واس او اس کے شاٹ اخلا ما سیف نا نا مایر کلک کوما ابزرویشن سٹورڈ دا غری سیکشن کې ګوره 00 د غیا ورکه په ریویژن کې صرف یو ملي ایرر ورکړی او نه تویست کې چې کوم دی 00 دی نو دا غا طریقه ده بلاس ریزلټ باندې وکړي کې او دا بس سٹور کې بس اوس ماشين چې کوم دی لی اوټ هر یو شی ته رډی شو اوس کا فرضاً لی اوټ کې نو بس سمپل دی تر شا دا سټیک اوټ پوینټ او پدې کې ولې دې نمبر ورکول شي چې کوم نمبر پوینټ کې زم پوینټ تقریبا 300 ما سه پوینټ نمبر یې ځانته جوړ کړی سٹور کړی مې 306 نمبر تقریبا لیور کومه دا د سټیک اوټ کې دلته باقی دا میپ کې مخکاري ته پوینټونه ته د دې نه هم په پوینټ باندې کلیک کولای شي او سټیک اوټ کولای شي ا دلته باقی دا ته بس لیفټ اورات کي کیمرا بدل ته آن کي او دا په چکم دي راتمن براش راتمن رسات کې راځي
او بس پوائنٹ بزیرو کیا کنا دا لیفٹ او رائٹ او دا شیطان بزیرو کیا دا گو ان او گو لیفٹ او رائٹ